تاسو جی بیا هم بل درته سم پکوښو جی زمانه باندې خدای سي حد کړی زه په ډېر ټیکم جی دا لاسه دی او څنګه وځي په تاګه دکتور جی څنګه اخیری آئندا نه بیا جی ها نن را کاټون نه پات بهر سر دس یہ واجب ہے پھر دکھا تھا پھر